خانم دایرکتر گلزاره بده سواد متباک و سوارد پی خبر ده دیگه نه زبردست پریم ویم ویخته ده جنگیر خان توپه ده جنگیر خان سپیمه ده جنگیر خان غاخونه ده جنگیر خان او کاشم ده جنگیر خان دیگه نه شاب باس ویم هیز زماروره ما چه اکسپوز کری نو جانگیر با پکور کینه او ورباز با پتنور دایرکتر سیب دیداک را که دیداک چی دا کیمه دل خورما کنه دای زمانی توبی کیمرو نو خوری بیا با مقبول دکاندار تسویم پا قبر کی میم نپریدی تا موبیل دی بند کنه سایلنت کرر روان دی دزان ندی نادر کیمرمن جور کردی بیدره غرین گونه را روان دی فیلم که با خدا نجوره نبجوره گلزارا بی تیب مکالمی را که مکالمی خورم ایدالا گوره کنا ویم پا خبر اولی نپیگی خورم زان را تا نورسن مجوره و ویم چو دیلاک ولی وردم کنا اونو دیلاک بیا ویلی نیشی دریوته کو بوره دکی گی گلزار سیب پریده دا خبری دیلاک وای دیلاک نو نقلی جانگیرا دیلاک خودرزی کنه خانو باورا بل بل پاتو خطا توپک پلاسو خطا موری ناری کری چه پرتوگ پتی دار دی و دالا سینگا کار دی درزی دلا نادر خانا کیمرا رول اکشن بل بل پاسو خطا کوتک پلاسو خطا کتا یا لکسا چلده سا تا کر میادم دا کیمری کر دیادم اوزای اوزای فرم خالی که خودم دو سر خلاس کن مانت لا سنگ خست تو خوبه مال ملک رازی دوباره بیا تا بل بل پاسو خطا توپک پلاسو خطا موری ناری کلی چه پر توگی پتی دار دی او دانا سینگا کار دی زفی کیمرا رول اکشن بل بل پاسو کتا چکا پلاسو کتا چکا سچل دی خودوی دی بیوری چپا کتا تا نویم دی پلار تا دی کٹویم دی نی کتا دی کٹویم ہوزای مرے دی را لکھرابا کنا وی جانگیر جوڑے گم جانگیر خودے پیدا کرے ایک جانگیر دے تنش جوڑے دے لد را لپو حکم سوکو مشورتا زا دوبارہ بل بل پاس خطا توپک پلاس خطا موری ناری کرے چی پر تو گی پتے دار دے او دا کسی نکا دے زپی کیمرہ رول اکشن او بل بل پاسو کتا توپک پلاسو کتا ترین نارے کے جب پر تکی پٹے دار دے کتا چلی اوڈا کھا اوڈا کھا اوڈا کھا اوڈا کھا تا نی سک کوروانی ساتیلی دی کڈتا ہوئے تا بے خدا پاکی لولو کے گمالے سلا روڑے ظالمانو دا گنجی نمی اوبو بیدی یار بنا ولی می درجی ترور نموری دا سپاہ تو بہت زرگی بابا بل بل پاسو خطا او ٹوپک پلاسو خطا موری ناری کرچ پر تکی پٹی دار دیا او دالا سنگا کار دے رول جڑا جڑا اس کیمرا ایکشن بل بل پاسو بتا ٹوپک پلا سو بتا ترور نہ رہے کہ چھ برت کے ترور نہ کھاتا ولی تا تمڑے پروت کنه سپین ګوله دا دنیا کم خواروانه ده او زمونږ د ناپرمان اولاد کم خواروان دی
جمعگونا دزوانی خو مونگ کم تیرا کری دا خدا شو کنا مو کنا مونگ ندی کری خده وی سپین گولا اکتران خو زمونگ دا وخ اکترانو خده دو بخی بدر سیب اللہ دو بخی تارک شا سیب نیامت سیب لده خده پاکو مرور کی لیکت میجر سیب لده خده پاکو مرور کی بابر سیب لده خده پاکو مرور کی دو سنی اکتران بلا سی اکترانی آو جمعه گولا دا طول ماسیده دی کمپیوترو والا تا باگره زی پا زی کسا پا کسا ناستی او خلکو تا درامی پیلمونا او داست داستی پیلمونا توبه توبه چیز دا تا نشم میلی تا دا خبر پریگه دا مطلبی تکی لراشا دا دی بچو سا غم کول پا کار دی گنی لاور تران تختی بیا بلا سونم روڑو او نبی آو تو گونا زمان غزبی تا زان دینا تار پاس خان جور کرده ده شپاڑا سم می پی پاس کرده شپاڑا سم او بیام دین درامو پیلمون رو نمانی کیه گی تو لروز نشتر آباد کی گرزی او خلکو تا بوایی تراکه یو پانا پانا؟ دس پانا؟ دا توت که دا بکیانی او کو پانی پکاری کن نو زما دا سوپیدو پتی تا دیراشی چه پندونه ورتو تلم آو جو ما گناز دا توت و دا بکیانی پانا نیادوم نو بیا دس پانا یاده؟ د سلو پانا یادوم د سلو ولی سوالگر دی سا سوالگر نده ام اختکڑی می داسه دی او سی ماستر نشتا مازورا شم نو بار دا یاران دوستانو نگواری خود د سلو پانا علی سپینگولا تا خو خپل پریادو کو خو لک زمانم تا پوسو که کن زمان دا زوی پا بارا که آو ولی ستا پا زوی سا چل شوی دی آخو سم دم کٹے دی ویم کٹے دی خود وندی دا گٹے نا دا وندی کٹے دی سم مطلب ستا پا خبر خو پوی نشم مطلب می دا چی دا زان نیرا تا دا پیلمونو والا شاہد خان جوڑ کردی دی آغا ورزم زمان پا بانا بانی چانه 200 روپے واغشتی چی پلان لدی پی دوائی روڑا ما جو مگونا دا خودی نخ خبر دا سم را خیال دی ساتی خور خ خبر دا داغن زما پا بانا واغشتی و لارم ارشد سلیما کی پی پیل موکت توبه توبه دا کمی زمانه تا پاتی شو جمع گولا ویم خوده دی را تا خیر کی سپین گولا گینه نو بدا بدلا آو ها غروز لری ندا چی پارشد سلیما بانی بزما یو غط پلکس لگی گوڑا گوڑا کوا خلاب دی خواگی در سو پوری چه اصل شاید خان جوانده ای کنا نو والله که تاسوک در شد سنیما پا گیت کی پرانو که مواخلی تو خلا دا فلیکس خبره که ماسرا نوکر شا ماسرا مزه بکه مزه نوکری خو ما دا خپل پلارم ندا کرده نو ستا بسو کم او پاتش و دا گیت کی پر خبره نو آغا با اومق قشان پا گیت و لاری او زما فیلم بلگی دلی اوه تا با پکی دمرا را کاغم دمرا را کاغم چی تانا با اصل شاید خان هیر شی مانا و دا شاید خان سوریا و دا شاید خان فوتوستیتا پورا دا تور ایک شون دی دان خلاص کو و اکتر جوڑ نشوی و اس پاسی ویڈیانیم ختمی شوی و فیلم من بس پا ختمی دو دے دے دی بی خوبا تا لالا اصل ٹیم ور سر مزایا کوا زچی زو زو زچی زو لالا ہاں لارو در ندا لگیا اوسا دتا اوسو گورا نه سیڈی ختم دا و نه فیلم ختم دے اے هر سل آشتا چی فیلم و ڈراما روغا جوڑے کنا نو هر سو کی گوری تو خو پخپل ختم شوی گورا گلپانی چی پدی بارا گیٹ کیوں سے گی نه سوزکی بدماش بدماشی و منی گنینو تیزاب واچو پوچھوئے رضی لگا
अड़मिया नूर तरकारी रोड़म वाह तरकारी रोड़म हुकुरा खला ताजवा रोटा हुआ था हम रोड़ा लाखो में पेगा हम ने गरम से बेसड़िया चीला में नजारो लगे दो इन्हें पत्थर को मैं तैयार हुआ दौ लगे दर तु लड़े मैं संगर आ गले भी जनतिया खार तदम लगा किन तजान खेम बोले खुदे ने खैर की सचल दबाने शबे आजमा में खराब आदा रोटा तमें बिखिड़ नहीं शुक्र दे चजमा ने खराब आदा कजमा दे रोग था खुब दम खड़े ले जनतिया दाकिम न चिरा वापसम ब्या बदा खैर अच्छे उसको हम कहो चे बेरा नशे बोले कस कश खड़पी नो पवाख में खबर हुआ कि दो दरे मड़ी रहता हो कम दस ही साफ दे चल दे घंटा पास पुलिस चापा हुआ की ऐसे नचे से नुकसान देता हो रही क्या खबर है देखो का जका चे दमा दरे द पासा दरे था वो दुश्मन है दी अगम ना मालूम द खुदा पामान सो तेरा का बद बख्ता कर पाने हर बास खानदर न कुर्बान शाह जस्ता पस्तरगो की ओख के ना दे खानदा भी दल वाड़म खानदा गुलपाणी चिकल अला बुखान बदमाश राले नमंग ठूल बखबर की उस नमंग जू सलमा रसूल लुबे बकर जाने की दजान न तेरा तरफ फिल्म नो जहांगीर खान जोड़ कर दे और पजीब के रसर दसल को दरक न लगी शगंत शगीगी बगंत बगीगी चक्कर में बस सलमा बांधे फिल्म राशि ने बे बस दरकी से रह वरीगी सबाला तश पानिया सरदार लाला सासर दखपल जुई गम दे और मासर दखपली लूर गम दे के बलचाले में वर खड़े बे तो उस पूरे में मेरे सलून में सीकर से दल उम दा गम खमाम जड़े कना फरीद खान रोरा दीजी सरा सो कमा सान रा डरो को बदर जोड़ कड़े रे और चे होए चे सरदार लाला जम दे पर रागलिम चे मातम सला रोखाया लूर में बकूर जड़ीगी ता तसला रोखेम फरीद खान रोरा दीजी खमाना टोले लारे गलती कड़ी रे खूब बस दा दवा कवा मुश्किल है सरदार लाला तखुम सल भी खाला पति फिल्मों और रामों के कारो को उस्ताद अशोक सिंह खत्म शो शोक में खत्म न दे फरीद खान अरोरा शोक में उसम टोन न ज्यादा खुदा तो निशाबाद जालिमान खलक न दी द
دای ما نا خلی پا ڈرامو که سوی وی تد تو خیگی ختمی کار نشه کولی بودای نو دا سوکم تما پوی که واقعی سردار لالا دا دیر بی وپا پیڑ دی یوزل سڑی دا کٹشی نو طولتی ما خواڑای فرید خان رو را بدر سیب دی اللہ بخی جا جوڑو نو دا پروڈوسران دا ڈاریکٹران طول بتینا تاوی در را تاوی دل او چه بیمار شو پا گرد پره و تو نو طولو تی نمخ وارو لو خیلی سردار لالا محلو سی اجازت را کا چه روڑی یار دیرا میرا بانی زر اللہ دی مل شو اللہ دی مل اے لنڈیا منی خو بارباس خان یار دا ظالم بچی کیا را کوالٹی شتا او دا شاید ندی رشتی را بانده وی کنه دا ٹکیم ندی وارباس خان رو را پا دی خبرو ما سر باسونا مکاوا نن سبا دا پختون دا پار توپای سادر واسکت تی دا دانسونا منسونا پینت شتونا دی سوک نقو خیمالا بچه نن سبا مادرن دور دی مادرن دور اے دا ٹوپے او دا واسکٹی دی نن سبا سوک نخو خی سڑیا دیر کم اکل یار بازیا کم خلق چی پختانی دی کنا نو غیب شاید خان خو خی او دار باز خان ندی دا تش دی جراغان خو خی مانا او اے پام کوا چی دی شاید بارا کی غلط خبر ہونے کی گینو نگیلی سب اوکی قسم پخده چی دا دو دیش غاخونه در لا باد کم بس گلنڈیا بس کم کسستا خاطر کون کرا ستا دیاره کون دیاره گینه پتیس مکا که بده روحو مندما ای اربازیا هر سمنم خود شاید خان پسی بد دپلارم نمنم شاید خان سوپر سٹار دے
زمار باز خان داغن غط سوپر ستار دے غلیشا محویلی چی سا خبر را خدا ام بے خوب آتا اگر دوارا با پارام کور پراتی او تاسو دوارو یو بل ملک پدی یک خوبو کی ورکی غاری خدا ام غر کا دبی غرکی غاری واقعی یار بہتا دوان حسیلی ونیو شاید خان اور باز خان و پخپل کور کے ناسوی اوے موتا یو بل سر دمر جگڑو کلا ارباز خانا دنن پس با جگڑی نکو موتا با دوانا یارا نپالو زکا خوزستا یارانی تا سلام کوم سلام پریدا سڑیا منگی پو مرگ منو کو تمی یارانی تا سلام کے زمانا اے اے شاید خانا خبر خو را کنه ها ها دا دوایا چې راځي کوم کار کلا ما نه کو جوړ کړی دي کوم بار کې خبر راځي کنا آ واو چې نه کې نن سر راولا اوې زمون دې نن سر راولا سلام علیکم چاچی سلام علیکم اخوري زه تاسو بیا خبرې کوم ټیک شو آ واو وعلیکم السلام وعلیکم السلام شیخ خان پوڈیشتیرا خیر خودے کنا او ہو چاچی او خدار وقت مرچا کو پسٹا نا سے پدی لار بانی دیرے دم ماوے چی دل لڑنی کا کامی لگتا پوسو کما زما خاون سم دے جرگو مرکو سڑیو کچھ تا سر کرنا مرگرے شوی دے نو پو ڈرامو پا فلمو نمراوڑو اس پی سو غلط تانی تا نبوزی وچا چی غل پی سوک زکتانی تن بودی چا غپا خبل غل دی دسته گڑی وڑی دی زما خواه خود جرگو دا مرکو ساره دی آغا دورسی چی تری مڑی اونه که کنا پا آغا سات بدی ریگی دا پورو چی شرشم بابا چی پینزه مڑی شیو دا چا کرو چا کرو دا زما میڑو لڑمی کرو دسته دا خان دی تاسو پر درامو پر فیلمونو که مڑی کوای او زما خواهم درشتیانو مڑی کوای دلتا نزی او کدل پسی رای برا نا نا زم زم چاچی خودی تاو گر روی نگواری کار برا لو گوری زگی نمار کم نپی چا بودا اے چاچی چیرا بانی نس کی کم زر بانی زر بانی نس کم و چاچی خپدر نرشتی ست دیر آلمات کو او دا ٹھول دور با دستا دا خاون نو باسم ہے ہاں نا دکتے بستر دا خو را بجلا سوشی زیر جو پدا چک دیونم تا با مڑیا را پر بشی دا من سبورتا تا شپانو دا لازا شاید خان پیخی کئی ارباز خانا حقیقت بوتلی چل دکی دا خزو تک بنده خزا خلی زم اس لاده شده دا سی دا ویو بچه تا اینچه یو پونه یو دا طول مرزو نو علاجی پکه چه ایس تا بس طول تکی او پیسی یو زیه گتم بس گاکم نرازی خدایا خدایا یو مریض را پیخی را ارباز خانه
یو خورا روان دی که خدای مې نه غلطی د کد نه پته لګی چې دا خو د فلمونو جانګیر خان دی. ډېرې به د خلکو نه والي نن به زه سنتوم په خدای چې ټول پروډوسران غرق ایسته به څادر په اوږه راواړي او بس څه ووایي او زه یو پیسې واخلي خو نن به د زه سپینوم. نوند پستر کو باندې روغ او ڈاکٹر او مریض نه پیژنې ته چل دې یا خدای پاک ڈاکٹر صاحب یا خوځې نه ځې نو کوی بلار په کوڅو کې راته نه ځې سړیا د ورځې ټیم من چې ته مخې ته ناشته مړا ټول څو دې راړه خراب خبر اورا ته خو راځه ولې یار ته خو به خته دې خو راته او ته ته کېنه لګو د سکینه نظر دل لگی نظر می لگی خیو مسئله را پکی دا سری نه درا ته تت تت خاری دا خجر ته بالکل کلیئر خاری پاسا وډر پاسا نامه ته صدا سب به وپاره ما ته څه پتا پلار بده به وپې دا ته سویم نامه ته صدا یا ډاکټر صاحب نامه می دا سوک به وپاره او دا پلار نامه ده جنان غنم رنگا سلیما پر پردہ باندھے راشم ہم در باندھے پورا ہو رہا سی دم تاکہ دا ایک ٹنگ مراس دے جیسے کار بابو کی جہانگیر خان دا تا کی کم جراسم دی کنه د دی لا یو سړی سره د پنشتر برباد کې بد نادر خان کیمرمن ته پوس وکي نن سبا ډایرکټر دی بس سبا دې است دس تشویشو کی کنه چې تب مخه سره مکمل جانگیر خان کت خود دا غام را دی ان شاء الله سترم ته نه وچت ها ډاکټر صاحب ها شغل ته شریګي بغل ته بغيګي شغن ته چغیږي بغن ته بغیږي او دا به څه چل کیږي اور ران کا پټول باندې د ایک ټینګ جراسم په لو دي ساتیان په پر سری می پکې لیدل او جاګیران می پړم ویزر ولی دا ته خو ما ویلې او کنه ګل پانی چې کله بل کو خانداشي نو دا ځوان به خبره ترنګي کړې دې اوس پر راش چہر خوند د دنیا تاثیر تے او یاسمین ډیر بیٹھے مو وخت درا باندې کا وک دی وخت ز دومره روزگار نیم چې تا سر د مینه محبت خبر وکم زم د فرمان صاحب د فلم شوټنګ شروع دی اول ډوډۍ خورم
زکه چې داغه په پروډکشن کې ډوډۍ درک نه لګيږي پنار نه ورو ته خلک دي دا خدای په امر وو اے خبر وره زه دې پنوم مې نه يم بدر منیرا دا زکه ستاد پاکی نینې يم دا وګي ترشته یاسمین خان زماره ستاب دې شګر سر قسم چې درې میاشتې پاتې انځي سوکم یاسمین خان فرمان صاحب سره مې پوره د شلو ډرامو پیسې بندې دي چې کله راکی کنه نو پوره سرویس پوکم دا کول باړي دا زبردست د پلن سینا دا وګدل لاسونه دا وګدې نری سترګې دا ببر عجامت او دا خورې ورې زلفې ویم وا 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 او زما دا کیمره ته برابر اولگی او یو طوفانی پکې در باندې را خوچې کم او دا اوچې پاڼې د چینارونو د سپیدارو د شندو دا درته مخامخ اغزیلې تکیدم او بیا پکې کم از کم یو دړې شنه مرچکی لوګې کم او دا بوی پتا درشي جوړ کې وا وا کیا بات ہے داسې کار را باندې وکا داسې کار را باندې وکا چې دا ټول دنیا نه ده دا ټول دنیا چې یاد وساتي مطلب مې دا دی چې تلار شو د خپل کور خرڅ کا چې سبا له په ایور نیو سټوډیو کې د فلم اوپننګ کو دا ټول پلار دی جوړ کم ٹھیک تا خانو گلزار صاحب د فلم نوم بسې د فلم نوم به د پولې پړک دا څنګه نوم دی د پولې پړک زه په دې پوه نه شوم نو ویم ته به اعلی پوه شي چې کله د فلم ریلیز شي نو په خپله د پولې پړک ته به کینی ٹھیک شوه ځه الله دې مل شه اوس خپل کور خرڅوه چې سبا اوپننګ کوو ورنه خو بس لاړم په مخه دې ښه ډېر نه گلزار صاحب څونه ظالم سړی پر دې څونه کورونه دی وران کړ اوس په مکی باندې کور خرڅي وای ما کیمرا مې نه پلار مې مو جوړیګا خاموش شه دا دې دا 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 ما نه پیسې غشتي دي دا دې شفتي ها او سیمه دې خفه اندګې ته دي پر یوندې خدای په شراکو نه گئی ولی زما زی د یو لا ګربو می خو 500 روپۍ خرڅه کا دوه ډالې پی بیا کول دا مې خې نه دې خلاص کړو نو هو بابا په ایمان کما وته چې مالا می خراواله دې دې انده پیښه شوق او شوق او دې علی تا او ته دې نو ما وسره جګړه خو سن شو کولې خو چې درا وسته نو په ایمانداري بس خر دې کا ما کبي بابا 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 نن دی وژنه ما فریدم دې نه رپورټ د باندې کومه ویم پلاره وژنه ما پیسې دې لوبيږي زخه ویم پلاره یو چانس سره بل ورکا چې ډرامو کې مې رو را ودی ویمو دې قتل ستانه دې زوی او خيار دې ځان هیرو را ولي منې او کړه خو په ګوانه خلی ها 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 ډېر نه نو ویم یا و می حنو بیا به دو می خرسنو چې بیا کو وا وا جی ظالم پلانت شو ویم نو بیا ورده می کوم خرطاوه ور زره بوزاریم د بوتو خرطاوه ورزا تا دره بم واله بچا په کوم نه نه دا سره روان دي ګلزار سه خپل دین نه سمکه چی دا واه تا تا بار بار وه نو چې کیمرا مېنی نو کیمرا مېنو سا ګینی په ایمانه واه واه کی خفرن دا وړی چشمه دا دوه منه مخه واه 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 او دا سندوم ردال ویل وی سپلې ډیرلا ډیرلا ویم ستا فلم به بالکل سوپر دوپر رواني خبري تا سره می هیروین سوګه غشتې ده سوګه ده شیناز غتورا وا دا ته په دا چې د کوچو سپینی غتورا فرېدا سړی دا کم زین را وستا گلزار سیب دا شوکی دی او په وخت سرمنو باس بس دا گلزار به تختې تر او رسید او سپه دا قلم قلم کما یا لکا سدی نوم دی اپون اغه شاروخان شاروخان ها دن کی پکړ نه دیار پولیس مرکز نه کړ سکتی تم کیا چیزو کیا چیزو کیا چیزو کیا چیزو کیا چیزو
وسته کنا خدای جو تباک مور خود نه دملا دا زاند په والو ملک نیاز مل دا تو وی اپن کی اگلیشتال ہے سب آئی ایم دا ورکنگ خان کی خان کی خان یا لکا ویم داد سشیر اوستی سپکشتاو کنا پا شل در روپے خبرم یو سر ختم کردی دا منم دی نادرہ پا روپے ہم سوکنا ماف کی اوباسی ہے تی یا لکا شارو خان سیبا ستا دا علاق دادی وورا دا سلیم پا سر پینز پندا پترے پرتا دا دا پرتا پترے دا چا پرتا دا سلیم پا سر پینز پندا پرتای پرتا دا پا چا پرتا دا شکنا پا چا پرتا ندا دا تی چل چوسن وقت بے وقت دی سبا تا دا مزفر دکان تراشا حال تا چی سنگ راشی نو دا آغ زینب بیا منگ شوٹنگ لزو بیا با نوری خبری کو زا پا مخا دی خوا بابا دنیا کی کل زموستا وادوشی کنا زب تا پا پاکستان کی نو سوما زب ستا دا پار پا دوبے کے فلیٹ اخلم پا دوبے کے ترشتیاوی نبیامی سر وادو کا کنا ولی نا ولی نا خود تل لگ سبرو کا چی مجرم فلم میولے گی کنا نبیا با دی وادو کم ترشتیاوی سپنا زما در ستا پا پاک امیری باندی کسم وی زب بلکل رشتیاوی خار بس خانه زبن نوست لاره شم نه نه پیدل بولی زی لازه چه زی دی بخپل توڑی کی بوزم نه نه سو بخپل دلی شم سکی زوانا اکواسا خلق انتا کیا زینا چه تیر دی کولاو کی پدی کلی وطن کې دا سره سو کچ کړپ کوي کنه او لړا مې په وخه خبره وا چې دوه درې مړی درته وکما ها السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر علی روکټې په خیر څوک رورا په پیل دل مې پدی کلی کې ولې دي دا را ته وایا تاسو دوړ کې لړم څوک دي دا دې کار دې رور مې چې پرانا ورځ دې پدان تیار کړی دا د چشمې دې د استر ګنا خوا کا چې مونږ وینې چې لړم کم یو دی او کٹ ملکم یو دے اس ویوا لڑم تی او کدے زما دا دے کونڈو کونڈو بریتونو نا او دا دے سروستر گونا تا تا دان دا دو نلگی دا چی زو سوکم لڑم ام زیم زو ویا سو مڑی کول غاڑی خا گنی تو مڑیم کے ولی تیتا شک گانے دا پرون چی دا مٹے پاڑا کی دو مڑی پراتو اچھا کریو اما کڑیو کنا چپشا مڑا آتے خلے چنگا چنگا کے خان دی گنی دیز مکا کے دیخا خوم گورے دارا تو ہوایا اتا مانچا لیسنس دارا دا او کو بغیر لیسنس سارا تا خو مانا دا سی تا پوسو نا کے لکا چی پولا سوال ہے گریشا دا مخینا میں گنی یو دوات ریٹا دا دے گورے علما دا جزو تانی تا باقی گپا آل تا ولیا گو ولی تو تو کی دیا لاکی نوی سی چو آیاس خان ایسی چو تھے قسم پا خودے کما ماشیم چرتا ہو جلی دا خو میرے دی خلی بای بی سیر نشتا تا دی خلی دا لازا دا ما کور دا کال دول از میشتی ہو رانی ایسی چو سے دا تا منچا بغیر لیسن سوالی گرزے ایسی چو سے پلشتکی دا
نما شمانو دا لوبو دا دا دی لیسن جی سوک نجوڑی آو چیکی کسر جی سر جی دا خوما صرف سگرٹ لگولو لسا تلی دا او شو شامن پی برابر ای چی خل کرانا یری جی نزدی که دا ما سگونا دا خلا دش پی پام دی شکا کئی دا اسلیو دی نکلی پتا پتانا کی لگی دا جزو بدرا تا خوما تا دا خوشاله پزه تا غم سندرو ویلا یاسمین ما تنین پتو لگی دا چی تا ما سر مینه نکی تا دا بل سر مینه کی چا سر می مینه کلی دا ولی ما اونی دیدی اغا تور واسکت والا سر چرا روانه بی او چیزی دی ولیدم نو دیکا دی ورکا چی پت شا دیدی خرکا اغا خوز ما رو رو ترشته وی یاسمین زما دستا پا دی شگر سر کسمی چی دریم یاشتی پس اینزی یاسمین هر سار بیوینزم و چی کلمی تاسر وادو جی وایا تا بدماشی که قانون سیوا قسم نه که تا بدماشیم قانون بدماش ده قانون ها زبا چه لار شل کال جیل تا اسی جوسف زمارا پلار دا قاتل پتاو لگی را دا خوار پس کرے ہم دستا پلار وجہ دا خپل خلی نے بیان کرے ندی خلی دلا سا خور دک کالو سر کور رانی پس اوندے گا بابا ڈیر بیدار لڑے میا نینن میں دا سر من مستا اسی جوسف ڈیر دا کار سڑے کھلا نیم کتے خدمت ہو نو دو دری مڑی دلا کولے شم یو خبر میں اور فرحادہ جنن بدنا خپل پیسے ضرور خراب او غم سرد سودا تا خدے دا قہر نہ ہوئے گا سودا کے بدماشا سو تران دے نشتا وسرا کہ پیسے وسروشی نو در بے کی زور دے دا ملخ او لگی میں پمخ کتا تو مرزوانی نو تی را کا کنا زان نہ فیرون ما جوڑا وخان جنن تس نہ بشے سو خویم لالا چه دا دوانا پلی اجری تبوزو بند پا بندی اوتلو چه کل وارسانو پی سیروڑی بیا بی پریدو دیر اخو خبر دو کا رزیانه کا ولی سوزکیا دازما پلار دی ولی رچوت کړی دی ولی د بدر ویر د مرګ دی ورې دی دی څا دا دواړه به مخ په لوځه کې تړو او د بوسو لګې به ورته کو کوس ک دادا به ولا کی کوس کم تړم دادا ګور چلا ولا کو پچک پرې نه دی وی خورا وای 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 ګورې ګورې انا ګوزم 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 ادرے کا بابا ستا پتر سویچ بندے دے نن با پدی نعمتی تم نے پاس انگڑی آڑو سنگا چی پتر سے پا فلم کی پا نعمت سر دی آڑو لی دا سکے یار پا گم ہم نے پوئے گی یار دا گم ملے گا دا آخر چی
नकली अरबाज दे ओरिजिनल अरबाज न दे और ख्याल कवा धोखा देने की सरतवा दो और सर होने की बाबा खैर हो चीज खैर रहा है बाबा जरूर पूरा او زو زم کالج تا د کالج پما باندې دا وخت لري لوړ شبا چې لوړ شي او خړې تولی موکا شغاټ سړای دینه جوړ شي او په دغه کلی کې خپل قربونی ورکې ځکه چې زمون پلور نیکه په دغه کلی کې قربونی نه ور کړی دي اځه کوم په تو باندې قربونی نه باندې راځي کی څنګه بابا د باندې اوس لاړ شم د خپل پما د خپل بابا باندې چې خپل یې مارګاله شه जाने मोदा वाले सलाला फ्लोए वाले चेरी में पल के भी करता करता बचे अल्लाह अत्ताले फ्लोए खुना भी रोना की तो ना मैं सिर्फ भी दी ना ये तो ये फ्लोए खुना खारो पाकी दाग शहर चोखोतिर कभी दाग शहर चोखोतिर कभी दे दे सुख तो वही सुख तो समान उम समंदर दे औजद दुश्मन सा प चपो चपो के उबास समा कुमार सगवाड़ी दा पतबा अल तलगी द कुपड़े खान पजे की समान उम समंदर खान दे जर दुश्मन सा प चपो चपो के उबास हम सो चलो शो खुदा खैर مانم کوپلے خان دے او زلم جما ایمان دے او نکا جما شیطان دے سلابا ملت تیرے مکو کو کتا دا خپل زے جن ہورے اے دا 50 کروڑ روپے بند بس کا او کو بند بس تو رکھو نو تے ستا زیبا ستا دا کور مخی دا मल पूती मला शुरू होती ओले मगुरानी दे मो बदाई तो है करा जो कोला जंदा है जे तोने पनोस दा सो होते हुए बन ग
खबर पुलिस खबर को पुलिस राशि बाग नकली टराम बाकी पाती रुपये दीदी मजे जोंदे सलामत रोग रमट कोरतरावली खराब शिवी चिता था दुआ कुम जान था दुआ वाली न कुम चिद रिश्के न अखलास हम अल्लाह ने देख लास का खुदे ने खुलमा था का तो मैं कर दिया तो रिश्के ने मैं देख लास लगा यो रिश्का में था गले शहीद दर्द में मा और यो बल तो मुंह बनिया तक गिगे और बेअप उम्मीद बनी हो दुनिया खोली लीशी ए इदीश अल्लाह पक मुंह बनी मेहरबानी शी और मुंह नमदा से गाड़ी रखी خاورې په پتا سوانه مهربانه شي دا د ټول ورځ په نشرابات کې ناتي دا چې والا کټونه مشلول په خپل کې کوم اتفاق نشته راځي چې څه در باندې په فلم کې کار وکم چې په ټول خیبر پختونخوا کې مشهور شي دا څه یار او نشته نه بالکل نو به ولا سلې زتي ورځو به راځي उजरतियां दी कना देर खतरनाक थी उचत आवाज को रे खबर होने की लगाओ हर यो शल शल खोड़ ली आए खुला आदम पर से टेने दे दो पूरा 50 वाले 50 तीसरा बलक पौतस के खबर है के सब कम लोड सम 10 वकम यार उदरेगा कना उदरेगा कना चल सुगरो उतने दे वो कुली कुल में सो के अच्छा कुर्बान अली रावली कना ए हता खबर की दी अ कुर्बान अली छ मला अच्छा गडवाडी दा उजरतियान शराफतिया पदे फिल्म के तासुई रोगाने को करेक्टर हम दो उजरते आनो दे लका दा फिल्म एक्शन दे दरस दरुस दे हाँ ना जमा डांस को पकी भी क्या ना
ټولو کار به پکې تر ډانس غم وړي بس خاموش درې کې چوپ چا ورا ورا زه به ګوره د خلنوات په واز غانه کوم ښه وکه وکه چې سکه هغه په اوس خاموش شي ټیپ رګا تم لگا رہے ہیں دوانو سرو نے میر کڑی دی پتا پتا کہو آو دم نار چی رگا دتا کہو مولا کو مو جو یو کرا چت پتا پتا کہو او ملک سے ملک سے تو خبر ابار میں کوئی اول د سبار اب کھیری کا سٹارٹ وی رگا دے اس نے نہیں سٹارٹ ہو تو کہیں جی دے اس نے سٹارٹ کو نہ کھبی وی چنگے گلپانی مقدس سب پتا ہوا کہ تاسو دھومر بے سارا رکھا کی ہے گلپانی دس ہزار والے دے تو دے معاف کر بلکہ دے سب چمنگا ٹھول معاف کر سو زکیہ چس ماں پا دعا کی گی نو اللہ دے در ٹک کر ستاڑی رہ میرا بانی گلپانی دے رہ میرا بانی ملکہ دا کوبری خان دا خلی وینادا کپا دو روزو کتا پیسی رو نرسولی نزوی بر تا ٹوٹی ٹوٹی کو چوکو ماما خلوی دا بولا دبا دولا ٹوٹی پائیسی دیر کم خود بابا چلا چو نوی آئیو او نوی آئیو چو سم نظر کے دیشی نزا پیسو بندو بسو کا گنی شرکتیا داسی کی سرا دیکھنا سیٹ لگی دیکھنا کیمریم دی چس در تسنگم چے ایکشن نو بستا سو دیڈا سے چالو کئی ٹھیک دا کنا ایکشن تازا کارٹوس تو نہ لگا روپے تک تکنا شرابتیا ادی کتی زمنگ ایکشن اے شرابتیا تا فلم مجھے سپر دوپر ہٹ بھی دیکھے رہا ہٹ بنی چدری مضبوط ہوئی روگانو پکی کارو کو تورو تیارو شہزادہ تب بدملان سردار کوپڑے خان لتا سو نا کام آ گئی سردار مم ٹول مر ستا پراٹے کھڑے دی دی مو خپل ډیر کوشش کو خو یو درې روغان راغو زمونږ ټول منصبې خراب کا سردار کا مدرې لکان نه ورغلی مونږ بوز د ملک نه پیسې ضرور وروړي پیسې علی شاہ اس پدا کار ز پخپل کو علی چې زمانم کوپلې خان دے ظلم سما ایمان دے او نکا سما شیطان دے شراب پتا دیر پت دیو کرا و ظالمہ دا فلم پا بانے دی را وستو او دا کوپلې خان سر دی پا دشمنی وارا ولو نا چویا ہے آو زا ٹک بیم ملک سیب شرافت تا روڑ نا ستاریر غٹ دشمن دے ما پخپلو غوگونو او پخپلو سترگو کتے We'll be right back.
ملک صاحب خیر خودے کا نا ڈھیر پریشان ہے ملک صاحب دولت نما فی غوارو دا صرف تو گناہ نہ دا دا زمنگم گناہ دا دا ما چاہے پتہ لو کہ تو سے اس کا سر نہیں تھا چنا سورا کا سر نہ ہے تو دے بولے دے بولے دے بولے ماں ماں کا ملک صاحب ماں ماں کا دولت زمان پس ترگو بارے دا لالچ پٹائی ہو لگولے دا لالچ پٹائی ہو لگولے مانا ڈیرہ گھٹے غلطی شوے ملک صاحب مانا ڈیرہ گھٹے غلطی شوے دا خود ہماری پخ پلا اللہ بارے قسم بھی کہ تر سو پوری بستا سو اتنا تر بھی نہ اس نے میدان کے پیسے راٹو لوائی اے مانو پتی خبر بانی منگ نشی دو کا کولے چی خیرت بابا کے واچم او کبلی خان بابی وجنم دا کبلی خان وجل سا آسان کار ندے زا چیزو با درا ادرے گئی تا سوزائی نتلے شئی زن نشم تلے تازی سڑی دا پیخو رکو مانا منگ تک مرد بکار دے او ہو گورا کا مکل مو جوڑے گا منگ دل دکی یوزے را گلیو او دل تنے با یوزے زو غرے شب بے غیرتا تازو کی لگم غیرت بھی کنا تازو بدا دے کری لینے گئی دل تبا سارے گئی نو بیا ٹک دا بیا تب پوئیشا او کبلی خان پوئیشا رضا شاید خان چیزو زا زی ور زی تازو دوستانو نا کہ تو سکرٹ خدے رش شاید مظلومان خدا اس مکان سری تزین ورکی چی کم سڑے زما مخی تا دو درے دو جورتو کی جورتو آو غلی شا شیطانا جورت خود زما ہوگا تو کدک پل زین او خود دی
نو لکه د مدارس پی په خپل لګي چکونه لګي چکونه خو بابا ستا په دې مره ولی چې زما د ماسخو په میدان کې یو د پاسه تو سو سی په غوغاوی قدر پس راو تل یقین می نه راځي چې ځان تن اخلاص کی اه غلی شه شیطانا उतरेगा माशाल्लाह माशाल्लाह दाज करी कि अल्लाह ताला ने शैतानों को महफिल के यो बोला बुकुल ना पेश को ए बुलबुल सो की तो जमानो यम ओ दास सो जमानो कुबले खान दे हां मालिक तो कुबले खान सरकार को सलाम हुकम नु ब्याह दे सरकार हम देर खरकार दे कड़ाचा समंदर दे ज़दा खलको ना सा बच्चा पोचा पोके उबास खुलन खुलन बाला पयावा चप्पा के साला Yeah.
هند تو لگ هند تو لگ